کوم پاتې افغان مهاجرین دا په دې سوچ کې پاتې دي چیرې کېدای شي چې بیا ټیم راکړي. ये तो हुकूमत की पॉलिसी है, आपको भी पता है और हमें भी पता है. अगर वो आज भी चाहे तो इनको यहाँ से डिपोर्ट करके अफगानिस्तान पहुँचा सकते हैं. په یوه ملک کې دا نشته چې بهر وي نه یو سړی وخت تېروي. जिस तरह इज्जत से लेके आए हैं ना, इसी तरह इज्जत के साथ इनको भेजा जाए. 10 طریقو هغه هم په تېر شي, هغې نه بقایه اوس هم پراته دي, بس هېڅ پته نه لګي. वहाँ पे जाके वहाँ पे उनके घर नहीं है, कारोबार नहीं है, तो इसलिए रोके गए हैं. اوس پکار دی حکومت لاندې چې دا خپل ملک ته ولګي. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शहजाद दुरानी. आप देख रहे हैं डेली मैदान में. एक बार फिर शमशतू कैंप में मौजूद हूं. मेरे साथ मकामी रिहायशी ये पाकिस्तानी हैं, इनसे बात करते हैं. 10 जुलाई से कबल अफगान माजरीन यहाँ से जा रहे थे, उन्होंने अपना रख्त सफ़र बांध लिया था. अफगान माजरीन जो जा रहे थे 10 जुलाई से कबल, अब फिर क्यों रुक गए हैं? अगर मैं शमशतू कैंप के बाज़ार की बात करूँ तो खुले आम आज़ादाना वो अपना कारोबार कर रहे हैं. कौन से ऐसे अवामिल हैं इन्हें जाने से रोक दिया है? 10 जुलाई ने पहले चमूंग रागली दलता दे कैंप शमशतू नो अफगान माजरीन रवानू या खपल कड़े तड़ले वे रवानू अफगानिस्तान था. वो बस अलतबजू खपल जन बने में सर न शुरू को वो सही भी सार दी अकम कड़े रवाने में आखत में शुए तल चमूंग बाजार की गुरु नो कम अफगान माजरीन दी खपल दुकानों दी या ज़ादाना कार कई लगे दी पुलिस दी तसनो वही زمانوم شاهد دی, زمون کورونه دلته مونږ افریدیان یو, مونږ دې ځای اوسېدونکي یو. یاره دا کوم چې پاتې دي مهاجرین, چې کوم پاتې افغان مهاجرین دا په دې سوچ کې پاتې دي چیرې کېدای شي چې بیا ټیم راکړي. ځکه چې زه ځینې هغه نه تپوس وکړم ورته چېرې تاسو ځئ نه, دی وایي چې یاره کېدای شي چې ټیم بیا راکړي. ځکه چې دې له تقریبا څو ځلې ټیم ورکړه شو, خو باقي چې کوم دي که نه دی اوس هم په دې سوچ کې دي چې کېدای شي چې ټیم نور میلاو شي, نو ځکه دې وجې نه وځي. دی خو په دې سوچ کې چې ټایم میلاو شي, دی خپل کاروبار هم کوي لګیا دي, نو هغه پولیس هغه نور ادارې دې ته څه نه وایي؟ یاره دلته بس دوکانونه یې کولاو دي, دلته پولیس هم راځي ځي, خو چا ورته څه ویلي نه. کوم دوکانونه چې کولاو دي هغه هماغسې کاروبار کوي, او بس چې راشي ورته وایي چې موږ خپل کاروبار راغونډوو بیا ځو. خو البته بس ټیم هم پرې تېر شه, 10 تاریخ و هغه هم پرې تېر شه, هغې نه بقایه اوس هم پراته دي, بس هېڅ پته نه لګي. امیر صاحب 10 تاریخ نه پهله د دې زړه کې یاره وه, هغه یاره ولې ختمه شوه؟ نو خو بس دغه وجه ده که نه چې څوک ورته څه وایي نه, که نه څوک وایي نه ورته, بس پراته دي چې که بیا مطلب ټیم میلاو شو بس وخت تېروي. بس تاسو څه ګڼئ د افغانان چې لاړ شي نو پاکستان ته به څه فایده رسي, او که دوی لاړ شي نو څه نقصان به وي؟ نو چې رښتیا خبره یې والا چې دا علاقه خو پې چې صحیح خشکه شوې ده که نه, مخکې خو دلته ټول افغانیانو دا کیمپ دا بازار ټول پې هغه وه که نه, خو بیا هم لږه دا خو یوه ملک و بل ملک دا هغه نشته دی چې مطلب ته بهر ویزې نه بهر هغه نه دلته وخت تېروه. پکار دی چې بس خپل ملک ته لاړ شي په لیګل طریقې سره, بیا چې راتلی شي چې په لیګل طریقې سره راځي چې وخت تېروي. نو دلته به د هر شي سیسټم برابر وي, یو سړی که ورانی وي کیم پته بې لګي, او که نیکه هم پته بې لګي. نو اوس که څوک ورانی وي کیم پته یې نه لګي, ځکه چې ثبوت ورسره نه وي, او که څوک یې ونه کړي پته یې نه لګي. بس دا پکار دی چې لاړ شي. څه پکار ده حکومت ته؟ پکار د ایکشن والی که بدي پرېږدي چې بس وي دي, نو څه لپاره چې عمل پرې نشي کولی, ډیډ لاین ورکړې, تاریخ ورکړې, بیا پرې عمل نشي کولی. ما خو ورته وویل که نه چې لږه په یوه ملک کې هم دا نشته چې بهر ویزې نه یو سړی وخت تېروي. بس ټیک ده, مخکې څه ټیم بس وخت خو دا تېر شه که نه, اوس پکار دی حکومت لاندې چې دا خپل ملک ته ولګي. که بیا راځي نو په ویزا راشي چې دلته د هر سړي یو پته ولګي چې د ورانی څوک کوي څوک یې نه کوي, دا ملک کې به امن راشي. اوس خو هېڅ پته نه لگेगी چې زه ورانی کوم که دا ورانی کوي. आपने इनकी बातें सुनी, इनका ये कहना है कि हुकूमत को चाहिए कि अपनी डेडलाइन पर अमल दरामद कराए, अफगान माजरीन को पाकिस्तान से बेदखल किया जाए, ये अगर दोबारा आना चाहें तो बाकायदा वीज़ा लगवा कर आएँ ताकि अच्छे बुरे की शनाख्त हो सके. और इनका ये भी कहना है कि दुनिया के किसी मुल्क में गैर मुल्की बग़ैर वीज़े पासपोर्ट के क़याम नहीं कर सकता है, नकलो हरकत नहीं कर सकता है. यहाँ पे ये कारोबार भी कर रहे हैं और इसका सदबाब ज़रूरी है अगर हम अपने मुल्क में खैबर पख्तूनख्वा में अमन चाहते हैं. हम यहाँ मौजूद दीगर अफराद से बात करेंगे, उनका इस बारे में क्या कहना है और उनकी आरा भी जानते हैं. اصل کې د بازارونو حالات دي نو دا سره مهاجرینو سره خراب شوي ډېر. موږ ته خو پته لګي مخکې چې څرنګه وو هغې اوس په نیمې سوه باندې هم نه دي پاتې. کوم داسې واس والا خلک دي هغه ټول لاړل چې کوم دلته کې غریبان خلک دي او داسې کارډ او هغه واس هغه نه لري
نو بس هغه خلک دلته پاتې کوم د بېوسه خلک چې هغه غریبان بسنده هغه یې چې یاره موږ له چې ټیم راکړی شي ښه به نو اوس به دا کې به زه دا وایم چې دغه له ټیم ورکړی شي خو ورته وایي چې یاره مثال څومره ټیم کې به تاسو ځان برابر کو نو داسې به ښایي دغه په لږ اسانتیا به شي دغه ته یہ تو حکومت کی پالیسی ہے، آپ کو بھی پتہ ہے اور ہمیں بھی پتہ ہے. اگر وہ آج بھی چاہے تو ان کو یہاں سے ڈپورٹ کر کے افغانستان پہنچا سکتے ہیں. لیکن نرمی اس وجہ سے ہے کہ ترہم بارڈر پہ بھی رش ہے اور یہ لوگ ان کو یہاں پہ ڈیٹ دے رہے ہیں. ان ڈیٹ کے مطابق بعض لوگ یہاں پہ ایسے بیٹھے ہوں گے، کھڑے ہوں گے کہ ان کے ساتھ اتنے پیسے نہیں ہے کہ وہ یہاں سے گاڑی کر کے وہاں تک جائے. تو حکومت کی یہ پالیسی ہے. میں وزیر اعلیٰ سے بھی درخواست کرتا ہوں کہ ان کا پراپر بندوبست کرے. یہ ہمارے بھائی ہیں، آج بھی بھائی ہے، پہلے بھی بھائی تھے اور بعد میں بھی انشاءاللہ یہ ہماری بھائی رہیں گے. تو ان کو باعزت طریقے سے لے کے جائے. جو غریب لوگ ہیں وہ سروے کریں اور ان کو ٹرانسپورٹ مہیا کرے تو ان کی مہربانی بھی ہوگی اور ہم ان کا شکریہ بھی ادا کریں گے، کیونکہ اس کو جس طرح عزت سے لے کے آئے ہیں نا، اسی طرح عزت کے ساتھ ان کو بھیجا جائے. یہ بہتر ہوگا. آپ کیا سمجھتے ہیں کیا حکومت ان کے ساتھ نرمی نہیں برت رہی کہ یہ آزادانہ اپنا کاروبار بھی کر رہے ہیں؟ 10 جولائی کو گزرے، 18 دن گزر چکے ہیں، 19 دن گزر چکے ہیں، تو یہ بھی تو ایک نرمی ہے حکومت کی نا، ورنہ ان کو ڈپورٹ بھی کر سکتی تھی. بالکل اسی طرح ہے، لیکن نرمی بھی کسی وجہ سے وہ کر رہے ہیں اور کرنا بھی چاہیے. یہ نکل جائیں گے کیونکہ ان کے جتنے بھی کاروبار تھے وہ آپ کو پتہ ہے تقریباً 80% ختم ہو چکے ہیں. یہ 20% جو لوگ ہیں یہ بہت مجبور قسم کے لوگ ہیں، کیونکہ یہاں سے ان کے ساتھ اتنا پیسہ نہیں ہے کہ وہ یہاں سے جائیں. وہاں پہ جا کے وہاں پہ ان کے گھر نہیں ہے، کاروبار نہیں ہے، تو اس لیے روکے گئے ہیں. حکومت سے میرا یہ ریکویسٹ ہے کہ ان کو باعزت طریقے سے آج نکالتے، کل نکالتے، سال بعد نکالتے ہیں، لیکن بےعزتی کے ساتھ یا ان کو وہ گھروں پہ دستک مار کے نکالنے یہ ٹھیک نہیں ہے. اگر ہم شمشتو کی بات کریں، شمشتو کیمپ میں پسماندہ علاقہ ہے یہ، یہاں پہ وہ لوگ رہ رہے ہیں جو متوسط طبقے سے لگ رہی ہے، غربت کی لکیر سے نیچے زندگی بسر کریں. جی جی ہم بورڈ بازار پہ بات کرتے ہیں، کارخانوں مارکیٹ پہ بات کرتے ہیں، وہاں پہ سرمایہ دار ہیں وہ بھی نہیں جا رہے، تو ان کے ساتھ کیا جائے؟ وہ تو اگر چاہیں کروڑ پتی ہیں، ادھر سے اپنا سرمایہ لے جا کے وہاں پہ کاروبار شروع کر سکتے ہیں. اگر یہ سرمایہ دار افغانستان جا کے بزنس اسٹارٹ کرتے ہیں تو یہاں سے جو غریب افراد ہیں وہ جائیں گے تو ان کو روزگار کے مواقع بھی ملیں گے. ان کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ ان کے ساتھ حکومت کو کیا کرنا چاہیے؟ اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ آپ کی بہت اچھی بات ہے، لیکن میں اگر آپ کو بتا دوں کہ میں یہاں پہ 50 سال سے رہ رہا ہوں اور ابھی آگے مجھے کوئی امریکہ بھی لے کے جانا چاہتا ہے نا، تو اتنا آسانی سے میں نہیں نکل سکتا ہوں، کیونکہ اس میں اتنے لوگ ہوں گے کہ وہ یہاں پہ اس کی پیدائش ہو چکے ہیں. یہ اس کا وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارا مادری ایریا ہے، علاقہ ہے. تو حکومت کو بھی بہت مشکلات ہے، لیکن وہ ایک پالیسی بنا دے اور نرم پالیسی بنا دے تاکہ یہ عزت کے ساتھ نکل جائے. میں یہ کہتا ہوں کیونکہ بہت مشکل ہے نکالنا، لیکن حکومت کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. وہ کوئی طریقہ بنائے، کوئی پالیسی بنائے جو غریب لوگ ہیں ان کے لیے ریلیف دے دے تو انشاءاللہ نکل جائے گا. غریب کو ریلیف دے دیتی ہے حکومت، وہ جو مالدار ہے وہ نہیں جانے، اس کے ساتھ کیا کرنا چاہیے؟ اس کے ساتھ حکومت کے ساتھ، اسٹیٹ کے ساتھ پاور ہے، کیوں نہیں نکال سکتے؟ اسٹیٹ کے ساتھ پاور ہے، وہ کر سکتا ہے. افغانستان جائیں، میں خود جا چکا ہوں افغانستان، 1 سال کا عرصہ میں نے وہاں پہ گزارا ہے. جی جی آپ بغیر ویزے اور پاسپورٹ کے نہیں، افغانستان میں نقل و حرکت نہیں کر سکتے. نہیں کر سکے، انٹر بھی نہیں ہو سکتے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر پاکستانی گورنمنٹ اپنے قوانین پہ عمل درآمد کرانا چاہتی ہے تو یہ ٹھیک نہیں ہے؟ ٹھیک. اگر آپ دیکھیں بنو کو دیکھیں اور اضلاع کو دیکھیں، دہشت گردی اور اس کے پیچھے جب اس کی کڑیاں نکلتی ہیں افغانستان سے نکلتی ہیں، بالکل. تو آپ کیا سمجھتے ہیں قیام امن کے لیے پاکستان سے افغانیوں کا انخلا ناگزیر نہیں ہے؟ یار میں ابھی آگے بات نہیں کر سکتا ہوں کیونکہ نہیں کھل کے بات تو کرتا ہوں، لیکن آپ کو پتہ ہے کھل کے بات جس نے کی ہے نا وہ آپ کو پتہ ہے اس کا انجام کا بھی پتہ ہے. ہمارے پشتوں میں مثال ہے چپگوڑی مری نو ضرورت نشته او خواږه دی وباسي او لاړ دي شي خپل وطن د چا وطن آباد شي. هم زموږ پښتانه ورونه دي او که دلته پاتې شي مونږ ته نو ټینشن، مونږ ته څه مسله نشته، سټیټ ته مسله ده. دا کډه وچتول د یو ځای نه بل ځای ته ډېره مشکله ده. نو دو دې پوه شي رحمي وکړي، نور ټیم دی ورکړي، څه خبره نشته، دنیا نه ورانېږي. ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے افغان مہاجرین کی 45 سے 47 سال مہمان نوازی کی ہے. جو یہاں پہ شمشتو کیمپ میں رہ رہے ہیں وہ انتہائی غریب افراد ہیں، ان کے پاس واپسی کا کرایہ نہیں ہے. اگر حکومت اپنے فیصلے پہ عمل درآمد کرانا چاہتی ہے، ان کا سروے کرائے، ان کو ٹرانسپورٹ کی سہولت مہیا کی جائے اور ان کو باعزت طریقے سے تورخم بارڈر تک پہنچایا جائے تاکہ اپنے وطن واپس جائیں. انہوں نے یہ بھی کہا ہے اگر حکومت اپنے فیصلے پر عمل درآمد کرانا چاہے تو حکومت کے لیے کچھ مشکل نہیں ہے.